السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. بلې و نن په شنبې نه د شنبې ورځ ده او تاسو ته معلومه ده چې نن نو موږ داسې یو دوه موضوعات خوښوو چې هغه ستاسو دپاره ګټور اوسیږي د صحت په حوالې سره هم او د ټولنې کې نور څه داسې مهم موضوعات چې هغې باندې باید موږ خبرې وکړو. نو تاسو کولی شئ چې د بنډار کوم فیسبوک پاڼه یعنې سوشل میډیا تاسو ته ښکارېږي په سکرین باندې هغلته هم تللی شئ موږ ته خپلې پوښتنې او نظر موږ سره شریکولی شئ او د بنډار چې کوم ایمیل اډرس ته هلته هم تللی شئ خپلې پوښتنې خپل نظر ایمیل موږ ته رالیږلی شئ خو کوشش وکړئ چې هغه سبجیکټ چې کله هلته راځي هغلته پوره کیسه مه لیکئ هلته خالي سبجیکټ ولیکئ څه باره کې تاسو دا ایمیل کړی صحیح ده. نو همدې سره زه تاسو ته بله خبره وکړم چې نن زموږ دوه مهمې موضوعات دي هغه د غاښونه یعنې د غاښونه درد ولې کوي د کوچنیانو غاښونه هم درد کوي د لویانو غاښونه هم درد کوي. نو په دا زموږ موضوع ده نن تاسو کولی شئ چې که دې سره تړلي کومې پوښتنې تاسو لرئ نو کولی شئ له موږ سره شریک کړئ ځکه چې ډاکټر صاحب به د مینو وروسته موږ رازونه له موږ سره وایي نو موږ به ستاسو مشکلات هغې سره حل کړو بغیر د فیس نه. کلینیک ته چې ځي بیا خو فیس اخلي تاسو نه نو بنډار کې مفت کوي به تاسو نو تاسو او انسټاګرام ته هم تللی شئ د بنډار هلته هم موږ ته خپلې پوښتنې او نظر رالیږلی شئ. بلې هو او اوس هم زما د یلدا جانې خواته او د هغې میز ته چې زه د دې ځای نه ګورم ما ته داسې د مربې احساس چې نن کومه مربا موږ ته جوړی. یلدا جان سلام نجیبه جان وعلیکم سلام بخیر باشی. یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم خوش و خوب سرحال باشین و آرزو دارم که یک روز خوب و خوش را پشت سر گذاشتانده باشین. خب ما گفتن میگه یک روز خوب را آغاز کرده باشین. امشب ما در نظر گرفتیم که مربای انجیر بر شما دوستا طرز تهیه‌شان نشان بدم. انجیر بسیار فایده های زیاد داره به تکلیف گرده بسیار زیاد فایده داره دوستا متوجه باشین و دیگه اشتیاور است این طفلای که اشتیا نداره از طرف صبح اگه برازین شما مربای انجیر بتین بفهمین که 100% چاشت اشتیایشان 2 برابر میشه. څومره ښه او معدې ته هم ډېره فایده لري. بله بسیار زیاد فایده داره. مثلا هغه خلک چې دا یو 2-3 انځر چې دی هغه د شپې خیسته کې سار چې راپورته شي په لاره باندې وخوري نه هم فایده لري. دا هم د ډاکټر نجیبې او د ډاکټر یلدا مشوره ستاسو لپاره. برین صحیح کړئ چند شده باز طرز تهیه‌ش میکنم. ښه صحیح ده. راځئ د انجیر د انځیر مربا چې دا په دې یخنیانو کې مربا صاحب خوند کوي که نه ساچې سره ګورو چې په څو روپو کې جوړیږي. د انځرو مربا لازمه مواد وچ انځیر نیمه کیلو 140 افغانۍ بوره نیمه کیلو 60 افغانۍ ډبل روټي 50 افغانۍ هیل د ضرورت وړ تقریبا د 200 خواوشا کې تاسو د انځیر مربا انجیر مربا چې کوم ده هغه تاسو په کور کې ښه پاکه سوتره جوړولی شي فایده منه. صحیح ده. نو اوس راته وایه چې دوستای عزیز اول ما بوره را میگیریم او میمانیم جوش بیایم. تو بوره را قبلا مربای زردک براتان گفتم بیخی طرز تهیه‌شم درست بوره را ماندیم که در قیام بیایه وقتی که بوره ما شربت شد اینو در یک دیگبر جدا بوره او انداختی. بله او انداختیم اون دو جوش خورده رفته سکوچ تو تیره شده. ایلم انداختی. نه ایل هنوز ننداختیم ایل اینجاست بوش از اینجا تا اونجا احساس میکنی. یگان وقت سیگنال کار نمی سیگنال از این طرف اون طرف بویش آمد من فکر کنم. دوستای عزیز بعد از او آب میمانیم دیگه بر دیگه جداگانه آب که جوش آمد انجیر خودمون مندازیم انجیر خوب میمانیم که نرم شه. وقتی که فهمیدیم که دیگه میبخشیم سرپوش ما صحیح نموندیم هر کاری که میکنین صحیح کنین نجیبه میفهمی نجیبه هیچ کار غلط نمیکنه میفهمی خب میفهمی دیگه یلدا. خوب که انجیر نرم شد بعد از او ایش هم شربت اضافه کنیم بخاطر اگه انجیر نرم نشه پیش از پیش بو شما بوده را پرتین انجیر خام باشه دیگه باز نرم خود نمیکنه. اگه مربای زردک باشه اگه مربای سیب باشه هر رقم نوع مربا باشه باید اول امور نرم کنی. اگه زردک باشه زردک نرم شوه اگه سیب باشه سیب اگه انجیر باشه انجیر بعد از اون شربتش اضافه کنی. اگه ما اول شربت اضافه کنیم بعد از اون که مو انجیر خام میمونه دیگه هر قدر که جوش بده نرم نمیشه. چی وقت دقیق کنیم خشک کنیم ایره نال میمونه برش ایره انجیر تر میکنیم انجیر خشک اگه بود اگه تازه بود نه ما تر نمیکنیم من خستو نه باید تستر کنین. انجیری که خشک بود باید تسترش کنین که کمک نرم شود. اگه تازه بود حاجت تر کردن نداره. دوستای عزیز نان دبل روتی داریم اینجا انجیر است ایل است بور است دیگه تاییشان براتان گفت بسیار ساده است. بازم میگم که باید دی اوبو که خسته کی نجبه جان امیر نمیشه به دری بگی من نمیفهم در پشتو تو چی میگی. اونم چیزی که خودت گفتی برای پشتو گفتم شما تر گفتین من گویی چه اوبو که خسته کی صحیح سیدونو دا چقدر وقت پیش باید یک نیم ساعت پیش
زود خود نرم میکنه. نیم ساعت پیش دو جوش باید تر شود. اوکی. خب بعد از جوش هم میتیم بشه دو. خب جوش هم میتیم. چرا؟ نگفتم خب به خاطر باید از نرم شود. اگر نرم نشه خب باز مربا نمیشه، لوابدار نمیشه. اوکی بسیار خوب. و کوشنیان د پاره ډیر خبرو کې چې کوشنیان اشتیا نه لري د مربا ورته جوړه کوي، سهار وخت ورکوي او سهار چې مکتبونو ته ځي. اوس خو زه فکر کوم چې رخصتي ده، خو سهار ډبل روټۍ کې چې ورته وهي ورې کوي ورته، نو خوند هم کوي. کوشنیان خوږ شی خوښوي. او همدې سره زه د بنډار ایمیلز خواته او ګورو چې چا مونږ ته ایمیلز را لیږلي چې په خپرونه کې جور ایمیلز. خدا کنه که صحتمند باشی و سلام به آشپزتان. ما شمس سلطانی هستم از مزار شریف. برنامه تان بسیار زیباست. شما بسیار گرداندنده موفق هستین. خیلی عالی برنامه را پیش میبرین. همیشه موفق و کامیاب باشین. ایمیل ما حتما بخوانین. تشکر از شما. تشکر از شما که ایمیل کردین. نه حتما ایمیل تا خواندم در برنامه. بیا هم د کانادا نه مونږ ته یو ایمیل راغلی ده او هغې مونږ نه یو خواهش کړی ده او دا نصرت شاه مونږ ته دا ایمیل د کاناډا نه رالیږلی. ستاسو خبرې په سر سترګو تاسو چې کوم د بدلون خبره کړې په خپرونه کې، نو موږ په هغې باندې فکر وکړو. که هغه نشو بدلولی باید امپروو وکړو. صحیح ده؟ نو لږ زړونه غټ ساتئ طنز و مزاح دپاره. ستاسو خبره زه منمه چې باید دا موږ امپروو کړو او ښه اوسېږي. باید ستاسو په مخ باندې مسکا راشي. نو د هغې دپاره موږ دغه سیګمنټ په دې خپرونه کې ساتلی ده. خو بیا هم ګرانه ډېره مننه ستا د نظر نه، ځکه دا ستاسو خپرونه ده. نو موږ خو کامیډي دې کې دې دپاره ساتو چې تاسو په مخونو مسکا راشي. نو ستاسو چې کومې خبرې موږ ته رالیږلي لیکلي مې دي، هغه موږ خپل ټیم سره شریکې کړي دي. په هغې باندې موږ کار کوو. سلامونه نجیبه جانې تاسو ته او ملاقي او ستاسو ټول ټیم ته. خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسېږئ. پس له سلامه ستاسو پروګرامونه مو ډېر زیات خوښېږي. ډېره زیاته مننه. ستا د احساس نه مننه چې د خپل ګران وطن لپاره لري. او بیا راته وایي د موسیقۍ د موسیقي به لږه ډېره نه کوي په خپرونه کې. نو زه به دا ووایم چې وطن خو احساس باندې نه جوړېږي تر څو کار ونه کړو. او کار به داسې چې په دې خپرونه کې به مونږ تنا ډنګډو ته نه لرو. یعنې ډولونه به م راخیستي، موسیقي به وي، لږ د کار خبرې مه اورئ، چېرته لږ د کار بنډار کېږي هغه مه اورئ، د صحت سره تړلي، د ټولنې سره تړلي. صحیح ده؟ نو ایله خو به مخکې ځو. هر زموږ تلویزیونونه وګورئ، یو کې دوه رکبه خپرونې. دمه واخلي بیا بېرته راځو. راغلاست یو بیا خپرونه بنډار له نجیبې سره. او لیدونکو زمونږ د بدن هره حصه د هغې ښایست په خپل ځای. بیا غاښونه یقینا چې په مخ کې ډېر ښایست لري، خو مخکې به هم د خلکو غاښونه وتل یا به خرابېدل یا به درد کولو یا هر څه. خو اوس ډېر زیات کېږي. اوس زموږ د ماشومانو نه واخلئ، د ځوانانو نه واخلئ، هر څوک د غاښونو په تکلیف باندې اختر نه پوهېږو چې د دې وجه څه ده. نو نن غواړو چې نن په دې خپرونه کې په دې باندې پوه شو چې د غاښونه ولې درد کوي او دا څنګه د دې نه بیرته جوړ شو. کومو خبرو ته باید پام وکړو او څنګه ښایسته تندرسته غاښونه باید ولرو. او همدې سره ځو د یو ویډیوي کلیپ خواته. دا ویډیوي کلیپ ګورو، بیا بیرته راځو او زموږ چې نن میلمه د ډاکټر صاحب د سره بیا خبرو ته ادامه ورکوو. کله داسې هم پیښیږي چې نیمه شپه وي، غاښ په درد شي، نه ډاکټر وي او نه درمل. د غاښونو هغه برخه چې په سترګو لیدل کېږي د غاښ تاج بلل کېږي. تاج له 3 طبقې انساجو څخه جوړ شوی دی چې لومړۍ طبقه یې مینا، دوهمه طبقه دنټن او دریمه یې پولپ نومیږي. د غاښونو توروالی یا کریز لومړی په مینا کې څرګندېږي، بدون له اعراضو څخه وي، یعنې غاښ درد نه لري. کله چې توروالی د غاښ دویمې طبقې یا دنټن ته ورسیږي، ناروغ ته د هغه خوراکو پر وخت چې خواږه او سریښناکه وي لکه چاکلیټ، کاکاو، توت، خرما او نور
دردونه ترې پیدا کیږي. که د کریز یا توروالي مخه ونه نیول شي، توروالی د غاښ دوهم طبقه ټوله نیسي او د غاښ په پولپ تاثیر اچوي. پولپ د غاښ هغه برخه ده چې په هغه کې د اعصابو رشتې او د وینې کوچني رګونه موجود دي. نو خدای دې هر څوک د غاښ درد نه ساتي. څنګه چې تاسو پکې شو کته اکثر نیمه شپه خوب باندې سړی ودی او یو واری په غاښ باندې درد شي، نو بیا په د ځمکه اسماني وشي. په دې موضوع باندې خبرې کوو د ډاکټر سیاوش سره چې د خولې او د غاښونو د مرزونو متخصص دی. ښه راغلاست. تانک یو. سلام با شما، تشکر از اینکه ما را وقت دادین تا پروگرام شما تان بتانیم یک معلومات مفید به شما بدیم. تشکر از شما که آمدین و از ما فیس هم نمیگیرین. خب ډاکټر صاحب غواړم چې لږ په اسانو الفاظو کې زموږ لیدونکو ته او موږ ته دا واضحه کړئ چې د غاښونه د څه شي نه جوړ دي او ولې دي او که د غاښونه نه وي موږ به څنګه وایو. دندان یکی از اعضای وجود انسان می باشد که در زندگی انسان بسیار یک رول مثبت بازی میکنن. یا اگر دندان نمی داشته باشیم ما شما گپ زدن ما را، اسپیچ ما را، حتی فیش ما را و زندگی روزمره ما را و وقت غذا خوردن ما را ما هیچ نمیتونیم. و زمانی که اگر ما شما در چهره ما شما دندان داشته باشیم، چهره ما از نگاه فیس سیمتری یک شکل مشکل یا شکل خوب به خود میگیره، یعنی ما یک لوک خوب می داشته باشیم. اگر زمانی که اگر ما یک دندان ما را دست میتیم یا لاست میکنیم، به این معنا زندگی ما یک طبقهش لاست شده. خواهش میکنم. شما گفتین که دندان از دست میتیم، یادم آمد بسیار سال پیش، نه 100 سال پیش ما میدم این در افغانستان رواج بود کسی که دندان از می باز از گلد یکیش پوش میداد. نه بله کراون، گلدن کراون بود یا به شکل سیلور بود یا به شکل نوعیت های مختلف بود. امو زمان نظر به اونمو مدرنیزیشنشان اونمو چیز مدرن بود. باز خندم میگه هی تو میگه که معلوم شوه. خب دکتر سوال ما بگو این دندانای ما از چی جور هستن؟ دندانای ما شما هر دندان انسان از مواد مختلف جور است. به خصوص قبلا ما شما در پکیج دیدیم طبقه نامیل داره، دنتین داره، پولیپ داره. اینمی طبقات زمانی که ما شما دندانای ما را در طبقه اول میبینید، اینمی شاینینگ یا جلایش داره یا به حساب ما شما دندانای ما چمک میته یا روشنی میته. اینمی عبارت از طبقه نامیل دندان است. و اینی طبقه زمانی که اگر ما شما غذای مدرن بخوریم، مثلا پیزا و چیزا را، فاست فود چیزا را میخوریم، بالای دمینای دندان ما یک اثر منفی می داشته باشد. و به خصوص قبلا خواهر ما گفت، تمنا جان گفت مربا و چیزا را جور میکنن، به خصوص بالای دندان یک اثر. خواهر ما که نامش یلدا جان است. به می اساس یک بالای دندان ما یک اثر منفی می داشته باشد، چرا در ترکیبش کیمیکال و که مواد کیمیایی زیاد می داشته باشد. به می اساس است رو هر چقدر زندگی ما مدرنیزیشن شود، مدرن شود، به اون اساس دندانای ما زیادتر و زودتر خراب می شود. چرا قبل از وقت ما شما اگر در زمانه قبلی دیده باشیم، در وقت فاست فود، چیزای فوزی درینک یا اسپورت درینک سالم میکرد و هر چقدر سطح زندگی ما شما بلند بره، به اون اندازه ما شما دچار مشکلات گوناگون دندان می باشیم. بعضی خانم‌ها هستن دندانای خودشون وایتینگ میکنن، بعضی کساس نگین میمونن، بعضی کساس اورنگ میمونن، بعضی کساس نگینم باز شما پرفان میکنم. این چیزایی هستن روز به روز هر چقدر زندگی ما با سطح اپدیت شویم و مدرن شویم، به اون اندازه دندانای ما بیچاره از اپدیت نمیشه، از بد بدتر خرابتر میشه. و یک مشکل اساسی فعلا ما شما در افغانستان داریم و فامیلی چکاپ نداریم. باید هر 6 ماه در 6 ماه بعد ما شما یک چکاپ داشته باشیم. دو دیگه هم بگین که دو کدام چیزا دیگه است که دان ما جور است از جور است. دو چیزا دیگه یک طبقه دنتینش هست و یک طبقه دنتین است. از او ما شما طبقه بسیار سخت می باشد. زمانی که مینای دندان از بین برد دچار مشکلات گوناگون می باشد و هایپرسنسیتیو یا حساسیت پیدا میکنه. او از طریق خوراک از بین میره؟ بله، هر چقدر قبلا با شما عرض کردم، هر چقدر غذای ما مدرن شوه، ما شما اسید زیاد استفاده میکنیم، ترشی زیاد استفاده میکنیم، آچار زیاد استفاده میکنیم، کولد درینک زیاد استفاده میکنیم، کافی زیاد میگیریم، گرین تی، چای چیزا زیاد میگیریم. هر چقدر سطح زندگی ما با اون اندازه معیارای جهانی برابر کنیم، با اون اندازه دچار مشکلات دندانی زیاد می داشته باشیم. شما از نگین گفتین، ولی من میگم ما یک جای رفته بودیم، یک دختر فیلم نبود، آوازخوان بود.
او نمونگی اینجا مانده بود. حالی من گپ میزنم من میگم اینه میرم و بگم که رو سوک فکرت نیست. خوب شد که زمینه مساعد نشه که از او پرسان کنم، باز پسان فهمیدم که از فیشن هستن. بله، از خاطر یک فیشن است، از خاطر صرف میخواین یک اترکتیو، یک جلب توجه، یک انترستینگ در زمانی که اسمایل و میکنن. این طریقی چیزی رو سوراخ میکنه دادان یا کم زنه یا شما نه؟ طریقای مختلفشن در زمانی که در خود FDA فدرال دنتال اسوسییشن امریکا و این چیزا را اجازه نداده و نگین در قسمت های دندان، البته در روی دندان هیچ چیز جسم اجنبی را ما نمیتونیم بشانیم، چرا دندان با قدرتی پاک میگه ما شما چیزی میگیم سیمپل زبیس، هر چی سادگی در زیبایی است. اگر چقدر دندانای ما ساده باشه و دندانای خوبی می داشته باشیم، زمانی که نگین میشانیم طبعا چیزای کیمیکال استفاده میکنیم، این کیمیکال باعث میشه دندان مینه دندان زخمی یا دمج کنه. به مرور زمان ما دچار مشکلات گوناگون می باشیم. نن زمونږ موضوع ولې چې د غاښونو درد، نو د غاښونو درد وجې څو کیدای شي؟ زه خو د یو درد پیژنم چې غاښونه د چینجي وهي بیا درد کوي، که نه نورې وجې هم لري؟ علت‌های ریزنای پن دندان‌ها و علت‌های مختلف دارند. علت اولش هم از نگاه دیدگاه خود به این قسم با شما تشریح کردم میتونم. استرس ها رول داره. زمانی که انسان استرس داشته باشد بالای دندانشان بسیار یک اثر درد منفی می باشه یا سفیریان پن می باشد یا دردهای طاقت فرسا می داشته باشد، حتی با دوای درد و پنکیلر یا آرام نمیشد. علت دومیش حالت‌های دپرشن می باشد. ما شما زیادتر در یک موضوع دپرشن می داشته باشیم و بالای دندان یک اثر منفی می باشد، یعنی به نام جنرال پن میگن، یعنی در اطراف دندان به طور کلا عمومی به وجود میاد. واو، ما اولین دفعه شنیدم که از خاطر استرس و دپرشن، یعنی د جوار خفگان او د خفگان د وجه نه هم په غاښ درد. علت ریزن سومش هستش ما شما سلیپ لیست میگیم، کسای بیخواب هستن، همیشه زیادتر در فیسبوک و اینترنت و با صفحه اجتماعی هستن و از خاص فشارشان بالای عصب زیاد یا اقا حسد میکنه که شو خوش نمیبره. بله، اینمی چیزایی هستن به می اساس بالای دندان یک اثر منفی می داشته باشد یا دیدگاه اپدیت است، چیزای مدرنیزیشن نو است و چیزای قبلی را ما شما ثبوت کردن میتونیم. زمانی که دندانای ما به حساب ما فارسی ما شما میگیم آمیانه، یعنی دندانای بعضی از خاص که کریز داره یا به حساب آمیانه ما شما میگیم کرم خوردگی یا به حساب پشتو ما شما میگیم چینجی و اینمی چیزایی است. اصلا در دندان کرمی چیزا وجود نداره. یک مرض می داشته باشد، زمانی که یک دندان کریز پیدا میکند اول رنگش به شکل تباشیری می باشد، آف وایت می باشد، بعدا به شکل براونش میگیرد یا نسواری می باشد، بعدا به شکل بلکش میگیرد، سیاه رنگ می باشد. اینمی سه طبقه وقت سپری که دندان ما دچار مشکلات گوناگون می باشد. وقتی هوا ما شما می نوشیم، آب میگیریم یا چای میگیریم، چیزای دندانای ما بریخ پیدا میکرد یا هایپر سنسیتیو میگیم یا حساسیت می داشته باشیم. زمانی که دیدیم دندانای ما هایپر سنسیتیو یا سنسیتیو باشه، هر چیز زودتر به دکترها مراجعه کنیم. دکتر صاحباتان یک پلانینگ، یک منیجمنت خوبه با ما شما بگیرن. بله ها، دکتر صاحب سیاوش کتبو است، تاسو پښتو ته به هم جواب ورکوم. دا وخت دمه واخلئ، بیا بیرته رامنډه کوي. راغلاس خبرونه بنډاله نجیبې سره موږ هم لږې مفتې مشورې واغستې که نه د مفتو ډاکټر چې بیا راشي نو موږ خامخا نو تاسو هم د مفتو ډاکټر راغلي خپلې پوښتنې زر زر موږ ته راولېږي د ایمیل د لارې، د فیسبوک د لارې، د انسټاګرام د لارې او همداسې د فیسبوک خواته ځمه. حسین الله دراني لیکلي سلامونه نجیبې ترورې. خوشحاله شوي چې ترور دې راته وایي. ښه زویه چې وایي پوښتنه وکړه له ډاکټر صاحب نه زر غاښونه څنګه سپین کو او بل دا چې نن ولې داسې خفه وي په دفتر کې دې مزدوري کوله. دفتر کې خو هره ورځ مزدوري کوو صاحبه، نن ستړې یم، نن ستړې په دې نن په دفتر کې کار ډېر زیات و، یخ هم ډېر و که نه نن کابل کې هوا هم ډېره یخه وه، کار هم ډېر کړی ځکه مې دا مخ داسې نن
داسته د ستړي خفه ښکاري خفه نه یم ستړی یم بیا هم نو دی وایي چې څنګه غاښونه زر سپین کو همیشه اگر ما بخوایم دندانهای ما رو سپین کنیم یا دندانهای ما رو وایتینگ کنیم یگانه راهش هست ما از شکل کیمیکال یا شکل کیتایی است به نام وایتینگ کیت میگن اون رو استفاده میکنیم از طرف شب و زمان که لایت آف کردیم با مدت 3 روز استفاده میشن دندانهایشان وایتینگ میشن وایتینگ ما به 2 حصه تقسیم میکنیم یکی اون وایتینگ میگن یکی آفیس وایتینگ میگن به شکل عامیانه به شما میگم یکی رو دکتر خودش میتونه وایتینگ کنه با توسط لیزر و یکی رو خود مریض میتونه از طرف شب به شکل دراپ در داخل ما لیزر کرده بودیم و او را که میکنه دانه دو چینگ رقم میماره برای چند ساعت باز میمونه و اگر میخواین خانمایی که دندانایشان زیادتر صفحه شوه همیشه 6 ماه دندانای خودش اسکیلینگ کنن صفایی کنن کلینزینگ و همیشه روز 2 بار یا 3 بار تو واسه اشباه دندانای خودش برس کنن امروز برسایشان هر هفته بعد چنج کنن و برسایشان زیادتر از برسای استفاده کنن کوالیتی و کیفیت بیشتر خوبی داشته باشن چرا امروز بعد در مارکت ما شما میبینیم برسای بسیار ارزان است مگر کیفیتش بسیار پایان است و سوال سومش اگر دندانای خودشان میخواد سفید شوه کدام رنگ خداوند بهشان انتخاب کرده خود خداوند به نظر به چهرهشان به نظر به اسکینشان و نمور میچینگ کرده از واقع بیشتر یا نمیفهمن باید نمور با اون رنگ قضاوت کنن و اگر بخواین دندانای خودشان وایتینگ کنن دندانشان یک چیز معمولی است یک 6 ماه 7 ماه وایتینگ میباشه سفید میباشه ایتو نمیشه شما ما رو وقت نمیتین آینه میالی نم شما که گپ میزدیم ما یک 10 سوال در ذهن ما آمده فهمیدین با سوال خود خب اولین چیز که نو بر من است مثلا هر هفته بعد باید توتبرش چنج کنیم در روز 2-3 دفعه باید دندانا برش کنیم صحیح و فلورید چقدر نقص داره به دندانا دندانا فلورید 0.00 فلورید گفت فلورید فلورید آفرین فهمیدین شما فلورید یک چیزی است باید در آب آشامیدنی افغانستان یعنی آب ما شما درینک میکنیم هیچ اصلا وجود نداره چرا از زیادتر چای سیپتیک در افغانستان صورت گرفته نمیشه آب ما رو مکمل برهم ده و کسایی در کوهستانی یا در ماونتینگ یا ایریا زندگی میکنن دندانه از هم سفید و هم مستحکم هم استرانگ هم سفید می باشند به خاطرش سویه آب در اونجا فلورایدشان بلندتر است هر چقدر فلوراید در وجود بلند باشه با اون اندازه میتونیم دندانه ما مستحکم باشه اگر ازدیاد فلوراید هم در دندان شوه باعث تغییر رنگ یا باعث زرد شدن رنگ یا به نام یلونش به وجود میارن و با خصوص اگر اطفال ما میخواین دندانه سطمن داشته باشن کریمای دندان بگیریم باز به انسان نقص نداره زیادترشان نقص دارن اگر از فلوراید از 0.005 زیاد شود باعث کانسر میشه و شما کانسر هم رنگ کانسر میگن تانکس کانسر میگن چک کانسر میگن و سیستم گاستریک کانسر میگن و به زمانی که اگر ما شما فلوراید استفاده میکنیم تحت اسپشیالیست های مخصوص و تحت کاتگوری کسی به حساب درگز کنترلر است کسی اینمی چیزا اکسپورت در افغانستان میشه باید تیر در وزارت صحت عامه ثبت بررسی شود مقدار فلوراید از این واقعیت این چیزی در پشت کی توت پیست نوشته است درست است یعنی در صورتی که زیاد فلوراید هم باعث مرگ یک انسان میشه واو چقدر خوب ډیره مننه بله هم پښتنه ده هغه پښتنه دا ده چې د غاښونو درد ولې پیدا کیږي نو د غاښونو درد خو تاسو خپرونې د سیګمنټ په شروع کې ویلې چې ولې پیدا کیږي سید ذبیح الله ندا تاسو ویلي دي بیا هم بله پښتنه زر خرابیږي سیده نو اوسنی وخت کې زیات شمیر هلکانو غاښونه زر خرابیږي چینجی وهي میگه نمی عالی مثلا چې د غاښونو درد مخنیوی څنګه وکړم چې تو بتونیم که در دندانای ما درد ده سلام علیکم سلام بچه‌ها جور است کامرا بیخی تایت است یلدا جان سلام برسه خوب است سلام نجیبه جان خوب است سلام دکتر صاحب بزرگوار خوب است بخیر صحت خوب است چیال دارین خیرت شما خوب است شکر دکتر صاحب باور کو کردی ما هم نظر هستیم بالکل و ما هم با تمام مریضای میگم روز 400 500 تا مریض میبینم میگم دست شکست پای شکست خیره مگم دندان مریضای کی میبخشین ما غلط 500 تا مریضای خدا که میبینم در خواب میبینه خود خواب میبینه در خواب میبینیم نه خیر نه ده و خانه دارم که هر روز بری نفر لاین است میالم 5 دقیقه به شما وقت گرفتیم واره گفتیم نان خوردن میرم اگر نه قدر وقت نیست بسیار ببخشی ما برشان میگم که دندان وسیله مرد است که میتونه به توسط دندان خود از یک جای نجات بده نه چی رقم دندان نگاه کن نجیبه اسکرین خورده میتونی ولی درمان قروت میموری این رقم برش میگم و دوم من بهترین دکتر هستم خودت وقتی چوچگک بودی سند 6 سالگی بود قشق بودی امو آدم پدر جانت میورد
نجیب بسکوت این نوع ده. باز ما چی میکنیم دکتر سه به قواسل پیش رفتن نبود تا را دندانای نجیبه بسته میکردم. باز دروازه بسته میکردم دروازه را کت لغت که میذاریم دندانکای ازی کشیده میشد. به خاطر می دو دندان ما خرگوش واری شده اینمی تو خود دکتر بری عالم دو دیگه زبا گناه من نبود خود چیغ پیغ میکردی. اگه صحیح اینه تا ما از دکترها امروز که پیسه دار شده باز میره بدر پیش دکترهای خارجی یک کمک واری هم که دندان زرد میشه کریم از کانادا میاره. یعنی قدر خودت کی که کلان دکتر هستی برای ما تشریح کو اینمی تعریف کو اینمی دندان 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 عبارت از یک کتله خمیر می باشد که از بیراه با وجود میاد. یکی دوم دیگه کس دیگه دکتر سه از من سوال کرد که امی کس چه رقم یک بیهوش میسازه که دندانایش بکشه نه؟ راست میگن دکتر سه. اگه او مریض انسان بود آدم واری بود خو میگم بیشی که دندانه که بکشه مگه نبود در چوکی شاق بسیش که انبور کش که بکش که جل بلش بکش. سعی کوی بهترین کار بسیش که باز روز دیگه که دیگه دکتر صاحب جور کردیم بسیار با مزرعه دیگه خوب هم نیست بگویم امی بروتایش فقط پمپر ریکشاواره رکشا پشوری ریکشا پشوری عالمی هر دفعه که پنسا پیش میکنم هر دفعه مفتم بی غیرت مردم بدر خان خود درد میکنه دندان چه رقم درد داره ما دکتر صاحب چې وړکی ما خونه به ټول چینجو ځکه ما چاکلیټ ډیر زیات خوړل نو د چې دا اوس خبرو که چې پلا بره ځکه یقین کوم زما چې د کوشمال څومره اکثر دي ټول کې مخلکه غنی ولې نه چې به انوزه دکه نمیدادم در دندانش حالا گفتم چرا بیتابی داری میگه دقیقه دندان نیستم پنجه کلانم از زیر پای کردی این تو یک حالت از دکتر صاحب و عالی آدم اک تداوی کردیم چی میگه اکی بخورم اکی نخورم اکی بخورم اکی نخورم بلیاز خدا هر چی که میخوری فیس دکتر نخور دکتر صاحب شماره تبادل تک دندانای ما خیلی خراب است چی از خودت تداوی کردن نمیتونی؟ صاحب از خودت نمیتونی؟ نه والا من بسیار میترسم از این پنس چیزا ببخشید گفتم دکتر صاحب یک روز میمانم شو ببخشید دکتر صاحب باز ما تو تداوی میبینیم بسیار با غیرت هستی بسیار با غیرت هستی آفرین خب ډاکټر صاحب اوس دا راته وایي چې کومو خبرو ته پام وکړو چې زموږ غاښونه چې دي هغه زیړه نشي او درد هم ونه لري او چینجی هم رانه ونه وهي اگر بخوایم یک لبخند زیبا داشته باشیم در زمانی که اگر یک شخصیت قابل یک پرسونالیتی قابل اعتبار در یک جامعه داشته باشیم در قدم اول باید در زمان کودکی دندانهای ما را تکیه یا توجه بیشتر داشته باشیم وقتی که والدین طفلات تولد میشه بعد از سن یک سالگی باید تکیه یا نمو توجه دندانهایشان داشته باشد مادرها همیشه چک کنه دندانهایشان طفلا را اگر زمانی که دندان طفل میبینن سویدگی دارن یا کرم خوردگی دارن این سن سال که ما هستیم سعی از 50 بالا باید هر 6 ماه بعد بریم پیش دکتر بله ما شما باید هر 6 ماه و اگر اطفال باشد در جیران هر هفته باید مادرایشان چک کنه تشکر سایس ډیره مننه ډاکټر چې راغلی خیر اوسئ د ماخلو د مینه وروسته راځو د یو بل میلمه د یو بل موضوع سره بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره ورګه چې لږ وخاندم چې خلک درنو چې زه خفه یم ستړی یم نن د موږ چې بله کومه موضوع ده هغه مادې پر هغه چې باید موږ پوه شو خیرات یا صدقه ورکول او بیا خیرات غوښتل هم ځکه چې په افغانستان کې ډیر دي نو د دې صحیح طریقه باندې باید پوه شو په وجه باندې پوه شو نو دې دپاره موږ سره ډیر محترم عزت الله طارق صاحب چې د پوهنتون استاد دی له موږ سره دی خوش آمدید استاد تشکر چشمای ما روشن که بالاخره کامیاب شدیم که شما را بیاریم در برنامه همیشه که شما در برنامه میایین برنامه ما زیبا خوب میشه مگم اون موضوع که ما میگیریم خلکو تم ډیره فایده رسیږي ځکه ستاسو د پویولو د ویلو انداز ډیر ښایسته دی خیر اوسې ډیره مننه او نو موږ سره به دا اوس اونیر وعده کوي چې کله در سره وخت خامخا به راځي خپرونه ته صحیح ده خیره نو زه ځم د یلدا خواته او یلدا ګورم چې د انجیر د مربا چې ده د کوم ځای ته رسولې ده
بله نجیبه جان مربا آماده شده. خب حالا میکشمش که کمک یخ شوه. خب. در نان دبلوتی میمانم. تاسو ګوري برنوشت. لیدونکو دا څنګه شوي خو ایره کې به پسند مرتبان میندازین. بله بله. حالا کمک خود سرد کنه. اوکی ښه نو یلدا خو دا مربا ډیشاوټ کوي خو زه غواړم چې نن زمونږ کوم موضوع ده د هغې باره کې یو ویډیوي کلیپ هم موږ لرو دغه معلومات تاسو سره شریک کړو بیا راځو د استاد صاحب سره دا خبرو ته ادامه ورکړو. په حدیث شریف کې راغلی چې د انسان په بدن کې 360 جوړونه دي. د لپاره ضروری ده چې د هر جوړ لپاره هر ورځ یوه صدقه ورکړل شي. اصحابو کرامو عرض وکړ چې یا رسول الله چاته د دې طاقت دی چې هر ورځ د 360 جوړونو لپاره صدقې ورکړي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل په مسجد کې چې کومه ګندګي لکه خزلې یا ډیکي و غیره پراته وي د هغه لرې کول هم صدقه ده. له لارې څخه د مضر او تکلیف رسونکي شي لرې کول هم صدقه ده. د دوه کسانو ترمنځ انصاف کول هم صدقه ده. هر هغه ګام چې د لمونځ کولو لپاره پورته شي هغه هم صدقه ده. یو کس چې لاره یې ورکه کړې وي او هغه ته لارښوونه وکړي هغه هم صدقه ده. هر روژه صدقه ده. حج صدقه ده. لاره کې د تلو پر وخت چاته سلام اچول هم صدقه ده. د نیکۍ حکم کول هم صدقه ده. له بدۍ څخه منع کول هم صدقه ده. د کوم ناتوانه کس د تعلیم لګښت په غاړه اخیستل هم صدقه ده. له مسلمان سره په مسکا سره ملاقات کول هم صدقه ده. کوم کس ته د دینی مسلې بیانول او ښودل هم صدقه ده. هر نیکی صدقه ده. لیکن د دې تاثیر هغه وخت کې په نظر راځي کله چې هغه کس د خپلې ذمې حقوق او فرایض ادا کړي او خپله معامله له الله تعالی سره سمه کړي. له دې څخه بغیر نیکي خپل برکتونه نشي ښکاره کولی. دې لپاره دا پورته ذکر شوي نیکي چې په صدقې کې ګڼل کیږي هغو کې د وزن او تاثیر پیدا کولو لپاره ضروری دی چې موږ د الله تعالی له نافرمانۍ څخه ځان وساتو او د الله تعالی ارشادات ومنو او د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په طریقه ژوند وکړو. ډېر ښه یعنې یوازې پیسو د لارې صدقه نه ده دومره ډېرې لارې دي. نو اول خو طارق صاحب دا راته وایستئ چې دا دومره ډېرې لارې دي د صدقه ورکولو او موږ دا فکر کوو چې خالي دا پیسو لاره ده صحیح ده. نو ولې موږ باید دومره ډېرې صدقې ورکو؟ تشکر میکنم. سلام خدمت شما، سلام مجدد و خدمت علاقمندان برنامه‌تان. خب در مورد صدقه خودش تقریبا توفی بلایوز ما نامیده یا پرداخت کردن بلایوز که عملا از جانب مقابل عوض خواسته نمیشه که عوضش بالا الله جل دادم تو هست و او خواسته میشه که دو بخش داریم ما. یک بخش صدقه که فرض است و به عنوان زکات معرفی شده و یک بخش صدقه است که به عنوان نوافل است که کارهای خیر ما انجام میدیم. پس بحث صدقه بسیار گسترده است. هر عمل خیری را که چنانچه حدیثی را در پکیج خدمت دوستا تقدیم کرده هر عمل خیر صدقه است. سخن نیک صدقه است. با پیشانی با صحبت کردن صدقه است. خنده کردن در مقابل یک دوست مسلمان برادر صدقه هست. سنگ دور کردن مثل که حدیث شریف ذکر که صدقه است. هر کار خیر میتونه صدقه شده باشه و هر عملی که به جانب مقابل در اجتماع و فامیل به همه منفعت برسانه و از آدرس از شخص بوده باشه او را به عنوان صدقه میشه که چنانچه پیامبر علیه السلام میفرماید که اگر گپ خوب یاد داری بگو، اگر نداری چوب باش. یعنی حداقل گپ خراب برای کسی تقدیم نگو کسی آزرده شود. یعنی سعی کنه که مردم ازتان خوش بوده باشه. گپی که میزنه خیر فلیقل خیرا او لا یصمت. یک نفر اگر میخواد گپ بزنه باید گپ خیر بزنه، گپ خوب بزنه و اگر گپ خوب یاد نداره جای نیست که گپ خوب بزنه خاموش باشه. پس خاموش بودن صدقه است. یک نفری که میخواد اذیت کنه که اذیت نکرد صدقه است. بنان حتی مثلا کسی که پیامبر بزرگ اسلام میفرماید در فامیل خود مثلا کسی میره به طفل خود یک کیله یک مالته میبره صدقه است. به دختر که خود صادق میته صدقه است. پس خداوند جل جلاله تو تعامل همراهش میکنه که هر قدمی را که میگذاره برای آبادی اجتماع صدقه حسابش میکنه. آدمی جهت است که پیامبر اسلام میفرماید میگه عمل مومن چقدر عجیب است که اگر یک کار را انجام میده که به فایده خودش است. مثلا خوردن آب، نوشیدن آب سرد که زیاد سرد نباشه،
نوشیدن آب سرد که به بدن مفید است خودش صدقه است که خودش می نوشه. مثلا شما ادیان غیر اسلام میبینید میگه که هرچقدر خود اذیت کنی ثواب داره. مثلا در گرمی آب گرم بنوش، در سردی آب سرد یخ میده یا سر آتش بگرد نماز بخوان. در حالی که در اسلام میگه در عبادت بسیار اخلاص است. بله. در گرمی آب سردتر، در سردی با آب گرمتر. کسی میگه با آب سرد از زمستان وضو کردن تا مکروه است. پس وی بیا میوزی که چا ویلی وای په یخ او په یخ کې چې او داس کوي دا ثواب نه ثواب نه لري، دا مکروه ده. سیده زه بیرته راځم تاسو خبرو ته او تاسو پښتنو ته هم چې د فیسبوک د لارې یا د ایمیل د لارې تاسو کړي خو دا وخت دمنه د ماخلو بیا بیرته راسره کیږو. خپرونه بنډار له نجیبې سره او موږ چې د مینې تلو د هغې نه مخکې نو طارق صاحب ویلې چې هغه دی ما ورته موږ اورېدلي دي اخوا د دې خوا نه وایي چې هغه دی په یخو به اودس کوه ډېر ثواب لري. هغې وایي چې نه دا خو مکروه دی. دا یې راته لږ تشریح کړي دا څنګه؟ خب قبلا ذکر کردیم که در عبادت اخلاص معیار است نه مشقت. حتی پیامبر علیه السلام نماز میخواند، یک مقدار نماز خود طولانی کرد. قرآن کریم آمد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى که طه نام پیامبر علیه السلام است که ما قرآن نازل نکردیم که خود مشقت بتی، زیاد سر خود فشار نبیر. بنان وقتی که ما عبادت انجام میتیم با تمام به شکل نرمالش انجام میتیم میشه و دو اخلاص می. حالا اگر یخ ما بشکنانیم وضو کنیم نه تنهایی که ثواب نمیبریم مکروه هست. دانشمند چرا آب یخ جذب نمیشه و آب گرم زیاد هم جذب نمیشه، در پوست میلخشه. از این جهت ما اذیت میشیم. در عبادت هر چقدر آرامش بود، هر چقدر کیفیت داشت، خوشحالی بود و هر چقدر دو زینت مراعات شده بود، زیبایی مراعات شده بود، او عبادت حیثیت کیفیتش بالا میره. اما هر چقدر ما تشریفات بیرونی را بگیریم سر خود، مثلا یک نفر بره سر لخ نماز بخونه، سر خار، سر سنگ، نمازش مکروه میشه به خاطر که احساس آرامش نمیکنه. و ځان ته تکلیف ورکول هم نه ده ځان ته تکلیف کردن، اذیت کردن خود این خود دین عیسویت از دین ما نیست. دین ما هر چقدر دغه وجه چې بیا خودکشی حرامه ده. بله از این جهت خود قرآن کریم میگه شما خدا به دست خود به هلاکت نندازی، زیر فشار تا چی نگیری. حتی اگر کسی کمر درد بود ششتگی نماز بخونه، نمیتونست خوکی نماز بخونه، وضو کردن نمیتونست تیمم کنه. خب منتها نماز خدا ادا کنه، کار خیر انجام بده. ای که بگیم که چقدر خدا سر خود سختی بیاره، با سر سختی نیست و خداوند مکلف نگردانده ما را، ما اگر به اندازه توان ما اندازه توانمندی خود میتونیم که مکلف داشته باشیم. دا خو مونږ ولیدو چې د یوازې دا نه چې ته د پیسو د لارې یا د نور مدني کوم شیان یې هغې د لارې ته خیرات ورکول چې ډېرې زیاتې لارې لري که نه. نو دا راته وایي چې دا مونږ دغه خیرات یا صدقه چې غوښتل کېږي په سړکونو باندې، که رسټورانټ ته ځي نو کمیس نه دې رانیسي، که په موټر کې ناستې شیشې در ټکوي، صحیح ده. نو دغه د خیرات غوښتن هم خپله څه طریقه مونږ لرو؟ بله، خود خیرات خواستن یک عمل نامشروع است که ما خیرات بخواهیم و برای مسلمان جواز نداره خیرات بخوره مگر در حالت ضرورت. در حالت ضرورت که کلگی میفهمه چیزای حرام هم حلال میشه. نه مثلا کسی حالت ضرورت میباشه از روزه را خورده میتونه و ده ها کار دیگر میتونه. بنان خود خیرات خواستن ناجایز است، نارواست. پیامبر علیه السلام کسی که خیرات میخره روز محشر روش پوست نمیداشته باشه، همگی میفهمه که خیرات طلب است، خیرات خواسته. اما واجب ما چیز در مقابل خیر. خب خود قرآن کریم برای ما اخلاق تنظیم کرده. گفته کسی از شما خیرات خواست، اگر پول داشته بده برش، اگر نداشته گپ نیک بزنی، از پیش شما گپ بد صادر نشه که او اذیت شه و توهین شه و تحقیر شه. نه،
خب این یکی فرهنگ خیرات طلبانه است که اذیت میکنن. این یک مسئولیت دولت است که مخصوصا وزارت ارشاد اوقاف، مخصوصا وزارت اطلاعات فرهنگ که فرهنگ سازی کنن که اینمی مشکل مردم به نحو از آنها یک تنظیمش کنن که به مردم اذیت نکنه. اینا یا میرن در مسجد، در هتل، در کسی که نان میخوره مزاحمت میکنن، تبعیض کو نفر مجبور میسازن که ناسزا بگویه، مجبور میسازن که توهینش کنه. بیا یو بل خبرم نه کنه که یو ته د خیرات ورکو د موټر ولاړی نو بیا نو یو پنځه شپږ و نورم راځي نو دربا زړه دې مورته خوږیږي. خو خبر داسته چې موږ خواوشا کې ګور څومره ډیر دي نو بله خواست توانمندی ما از تحمل ما بالا میشه. اگر پیسان باشه چقدر بوده باشه، اگر نبوده باشه با یک نفر روی خوش با دیگه اذیت میشه. پس بنان این مکلفیت دولت است که یک برنامه برش تنظیم کنه تا همین تگدی از روی بازار جمع کنه، مبارزه علیه تگدی کنه که این مردم جمع کنه، یا برشان کار تنظیم کنه یا یک مورد دیگه فرهنگ سازی کنه. اما برای عام ما این است که با وصف فکر چه قصر ما فشار میه سعی کنیم که اخلاق نیک امارت کنیم، هیچ که نشد جواب برش ندیم. اما گاهی وقت است که ما 100 روپه خیرات میتیم، در کنار 100 روپه 20 گپ دیگه میزنیم که آن دوی بزرگی تایبی خوب او خیرات تلبیسته او حالا از همه مرزها عبور کرده. خب ما خیلی کنیم؟ پس مکلفیت ما این است که حداقل اگر خیرات میدادیم خوب در خوب، اگر خیرات نمیدادیم توهین تحقیر نکنیم. باز دوستای تو فکر میکنن که شاید این چرس بزنه پول یک کار دیگه میکنه. ما خب به اون نفر خیرات نمیتیم، به نام الله میتیم. ما معامله ما که خداست که از اون نیست. این که چی میکنه با ما چه ارتباط داره؟ خب این بخاطر یگان وقت ما میگیم نه این خب پودر یا چیزی میزنه، نه ایره نمیتیم، این خیرات نمیشه. نه خیرات اگر بفهمی که پودر میزنه که نتیش، اما اگر که نمیفهمی که چی میکنه با تو ارتباط نداره. تو مثلا به نام خدا میتیش که از او تعاملت است، او که هر کار میکنه او میفهمه و خداش میفهمه. ما به خاطر به او خود نمیتیم، ما خب آدرس خدا میتیم. پس حالا که مهم چیز ببخشید که چی را ما خیرات بتیم. گاهی وقت اگه متوجه باشید در نانوایی خیرات طلب میره که نان بته سعی میکنیم نان سوخته خدا میته. ما اگه خیرات بخوایم سعی میکنیم دایی که بسیار کونه است امور خیرات میتیم، یا صدی یا خانه کسی به لباس ما که از او استفاده نکنیم امور خیرات میتیم. بله قرآن کریم میگه نه خیرات وقت معیار خیرات قرار میگیره که چیزی که دوست داشتی او خیرات بده. میگه لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. شما به نیکی نمیرسید تا وقتی که خیرات ندی. او خیرات چیزی را که دوست داره، او چیز زیادگیره که تو از حتی خودش هم وقتی که ما به خود استفاده میکنیم چیز خوب است، وقتی که با آدرس خدا روانش میکنیم چیز کونه اضافه شاریده از بین رفته، مثلا میوه فروش هم سیبش که خراب میشه او را خیرات میته که او خیرات تام خیرات میشه، ولی خیرات نیست که ما را پیش خدا نزدیک بسازه. چرا میگه که تو چیزی را که دوست داشتی او را خیرات بده. خب پس معیار خیرات دادن به این شکل است. این که مردم ما را اذیت میکنه، از حدش میگذره، این مکلفیت دولت است که برای یک برنامه تنظیم کنه، فرهنگ سازی کنه، کوشش کنه که یک مبارزه علیه تگدی کنه که هر چیز مبارزه داره اما علیه خیرات طلبای مبارزه نداره. تشکر ډیره زیاته مننه. یلدا جان این مربا شما تیار کردین؟ بله تیار شد. خب و ایره بر بگین این مربا بر چند مردم کفایت میکنه؟ از این مربا دیگه بر صبح که باشه 4 نفر 5 نفر که خب اشتیا داشته باشه سیر میکنه، اگر نه که باز کم اشتیا باشه شاید 7 نفر هم شود. صحیح. ډیره زیاته مننه. خیر اوسې تاریخ تاسو څخه ډیره زیاته مننه چې راغلی پر تو ډیر ښایسته تشریح کړی موږ ته د خیرات د صدقې د خبر هم ډیره زیاته ښایسته راته تشریح کړه. خوشاله اوسې کورم ودان او دا زمونږ نه بندر خو دوی چې د پام ور ګرځیدلی او د تاریخ صاحب د خبرو مو ډیر څه زده زه خو یقینا دی چې همیشه خبرونه تر یو دا خوشاله بل دا چې ډیر څه زده کوم. نو په الله مسپارم خامخام ولري خوشپه ولري. دل دی افغانستان د الله په امان.